ګرانو ملګرو، سلامونه او نیکی هیلې. ملګرو، دا زما ګیله نه ده، بلکې دا زه د خپل بیان کوتاهي ګڼم چې لا تر اوسه ما د خپل مزاج خواخوږي راټول نه کړی شو او زما چینل لا اوس هم په خړپوسو دی، خو بیا هم هلې ځلې روانې دي، خپل مرام پله هسې کوي. د غزل یو څو شعرونه هغه ملګرو ته ډالۍ څوک چې شعر د شعور علامت ګڼي او د استعارې په ژبه د پیغام رسولو او زده کولو په هنر پوهه دي. ډېره مننه. داسې په کږو لارو مزل به وي، داسې په کږو لارو مزل به وي، ژوند به نه خو بس په مخ ځغل به وي. او ما نه چا تپوس په راتلو کړی وی، ما نه چا تپوس په راتلو کړی وی، نو ما به وي چې چا سره تلل به وي. او زار شم د انسان د شرافت نه خو، زار شم د انسان د شرافت نه خو، دوه مخه د ده بدل بدل به وي. او دومره به محتاج یم بې مخو ته، دومره به محتاج یم بې مخو ته، صیب به ورته وایم او غل به وي. او زه د خپل دریځ نه څنګه واوړم، زه د خپل دریځ نه څنګه واوړم، ستا جنت جدا زما بدل به وي. او مینه خپل نصاب جدا جدا زده کوي، مینه خپل نصاب جدا جدا زده کوي، خان خمار درویش او سوک پاگل به وي. او خاورې ژوند د خوب په مزه پوهه کړي، خاورې ژوند د خوب په مزه پوهه کړي، خپل وجود بستر او خپل سنگل به وي. او خشوه چې جرګې د کلي اویستم، خشوه چې جرګې د کلي اویستم، ګل به وي زنګل به وي فضل به وي. او داسې په کږو لارو مزل به وي، ژوند به نه خو بس په مخه ځغل به وي، ژوند به نه خو بس په مخه ځغل به وي.